السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې به مونږه دا زده کړه کوو چې فانټاسم وایي څه ته او دا مونږ په خپل ویب سټ کې کنیکټ کوو څنګه یا یوز کوو څنګه. فانټاسم چې دی دا یو آیکن لایبرري یا ټول کټ دی چې دا ډیزاین شوی دی د ویب ډیولپر لپاره او د یو آی ډیزاینر لپاره. دا مونږ له ویکټر آیکنز یا سوشل لوګوز راکوي. تاسو په ویب سټ کې کتلی دا شاپینګ کارت والا کوم کارت شاند چې جوړ وي دغه شاند سرچ بار چې کوم جوړ وي یا برانډ لوګوز چې کوم دي دا ټول د فانټاسم د لایبرري په ترو باندې راغلي وي او دا موږ په خپل ویب سټ کې ډیر په اسانه باندې یوز کولی شو. اوس د دې خصوصیات څه دي؟ فانټاسم چې دی دا ویکټر بیسډ دي. مطلب دا دی چې دا منګه د دې د سایز څومره غټ کو یا کم کو د دې کوالټي چې دا به نه خرابېږي. د دې ریزولوشن به سیم په هر سکرین باندې سیم وي. او بل دا یو ټیکسټ سټانډرډ ټیکسټ بیسډ آیکنز وي. د دې چې د منګه سایز کلر شیډو اور افیکټ او انیمیشن دا ټول سيزونه منګه د سی اس اس په رولز باندې چینج کولای شو. اوس دا به مونږه یوز کوو څنګه؟ دا چې مونږه یوز کوو د دې طریقې کوم شته خو مونږ به یې د ډاونلوډ میتھډ باندې کوو. سی ډي ان باندې هم کېږي او مونږ یې د ډاونلوډ میتھډ باندې کوو. د ټول ناول به چې کله مونږه فانټاسم یوز کوو نو مونږ به د فانټاسم چې کوم افیشل ویب سټ دی هغې ته به لاړ شو. ټیک شو، فانټاسم ډاټ کام د دې افیشل ویب سټ دی. مونږ به دې ته لاړ شو او دې کې به مونږ وګورو ډاونلوډ اپشن. ټیک شو، دلته تاسو ګورئ دلته د فانټاسم یو ډاونلوډ بټن ورکړی، په دې به مونږ کلیک کوو. اوس د دې ورژن دي ورژن 7 ورژن 5 او ورژن 6 دي. مونږ په کې لیټیسټ ورژن 7 راوالو. ټیک شو، او ورژن 7 کې به مونږه ډاونلوډ فری فار ویب. تاسو پرو او پرو پلس هم یوز کولای شئ، خو مونږ به دې وخت کې فری یوز کو او دا ډاونلوډ فری پر ویب دا یو باندې مونږ کلیک کوو. اوس چې تاسو کو چې په دې فانټاسم ویب سټ کې اکاونټ نوی نو دلته خپل ایمیل ولیکئ او ایګری والا دا چک به وکئ او مخکې به لاړ شئ نو تاسو اکاونټ به جوړ شي. ما زما لړ اکاونټ شته، زه به ساين ان کم صرف. ټیک شو، دا ساين ان بټن مو والا او زما اکاونټ به دې کې ساين ان شي. اوس د دې نه بس زما دلته ورژن سلیکټ کو. فار ایگزامپل ما ورژن 7 سلیکټ کو، زما دا یو بٹن دوباره ووم، زما ډاونلوډ با سٹارټ شي. دا وګورئ ډاونلوډ دلته سٹارټ شو. ها، اوس ته دا چې کله ډاونلوډ شي هغه نه پس به مخکې پروګرس کوم. ها، موږ سره فانټاسم چې هغه موږ سره ډاونلوډ شو. زه به لاړ شم ډاونلوډ ته او چک به کو دلته ما سره فانټاسم دا دی ډاونلوډ شوی. ټیک شو، دا یو به زه د دې نه کټ کم او کوم ځای کې چې زما پروجیکټ دی الته به زه لاړ شم. فار ایگزامپل ما دلته پروجیکټ یوټیوب په نوم جوړ کړی دی، دا به زه دلته پیسټ کم. ټیک شو، زما هغه ټول لایبرري به دلته راشي او دې نه پس به زه دا ایکسټریکټ آل کم. ایکسټریکټ آل او د دې دا نیم چې دی دا به مونږه لږ آسان کو چې بیا موږ سره کنیکټیویټي کې مسلې نه جوړي او دا به زه ووایم ایکسټریکټ. ټیک شو، زما ایکسټریکشن بدلتا سٹارټ شي. د دې لایبرري چې کوم ایکسټریکشن دی هغه سٹارټ شي. ها، موږ سره فانټاسم چې دی ټول ایکسټریکټ شو. د دې نه پس به موږ دا زیپ فولډر چې دی دا به موږ ډیلیټ کو. اوس به موږ فانټاسم اوپن کو چې د دې سټرکچر سره د کې د سی اس اس فولډر دی او سی اس اس فولډر کې all .min .css زمونږ به دا یو فایل پکاري چې موږ دا په خپل ویب سټ کې کنیکټ کړو. موږ سره به فانټاسم لایبرري چې دا هغه اویلیبل شي. ها، د دې نه پس به موږ لاړ شو وی اس کوډ ته او الته به موږ د خپل فولډر که د پروجیکټ فولډر چې دی دا به موږ اوپن کو. دلته آلریډي اوپن دی نو دلته به موږ یو پیج جوړ کو په دې ډایرکټ کوم په دې فولډر کې. ټیک شو، او دله به یو نوم ورکو first ډاټ پی ایچ پی. ټیک شو، اوس دا پیج زموږ سره جوړ شو. په ایمیټ ابریویشن به موږ دلته یو سټرکچر راولو. ټیک شو، دا ما سره یو سټرکچر رالی. اوس دې کې موږ بوټ سټریپ هم کنیکټ کولی شو. تاسو په سیده کو کنیکټ کوئ. په دې وخت کې زه صرف تاسو ته د فانټاسم لینک کولو چل ښیم او هغه به موږ مخکې یوز کوو. نو چې کله موږ فانټاسم لینک کوو نو د هغې دپاره به موږ یو ټیګ یوز کوو. هغې ته موږ وایو لینک ټیګ کوم کې چې موږ سی اس اس یا بوټ سټریپ لینک کوو. ټیک شو، نو دا سی اس دې کې به زه دا لینک کم او د ایچ ریپ کې بدن نه زه اوس د all .min .css فولډر طرف ته ځم. نو د هغې دپاره به زه دلته دا فولډر سټرکچر لکه راکم. ټول ناولنې ما سره د فانټ آسم فولډر دی، فانټ آسم. ټیک شو،
فانٹ آسم دا یو دی دا یو نیم ده فانٹ آسم دا نوم ما ورکو د دې نه پس موږ سره په دې فولډر کې دنه سی اس اس یو فولډر دی ټیک شو. زه به پکې ورکما سی اس اس او د سی اس اس نه پس ما سره یو بل فایل دی کوم چې موږ کنیکټ کوو هغه ته موږ وایو all ډاٹ min ډاٹ سی اس اس ټیک شو. دا به زه ولیکم all ډاٹ min ډاٹ سی اس اس. اوس چې کله موږ دا یو فایل ولیکو او دا فل کوډ هم ولیکو نو پانټاسم آیکنز چې دی هغه موږ سره لینک شو. اوس به موږ دا چک کو څنګه چې آیا دا لینک دی او کنه د دې لپاره به موږ لاړ شو د فانټاسم ویب سټ ته او دا سرچ آیکن به وایو خو ټیک شو. سرچ آیکن به وخو ورژن چې دی ما سره 7 ورژن نو هغه الریډي سلیکټ دی. همغه فری آیکن یوز کوو نو چې کوم آیکن تاسو یوز کول غواړئ په هغه به داسې کلیک وکړئ او دا یو کوډ چې دی دا کوډ اصل کې د فانټاسم د دې پکچر والا کوډ دی ټیک شو. نو په دې به تاسو بس یو کلیک وکړئ دا به ډایرکټلی تاسو د پیج ته کاپی شي. خو موږ به دا ګورو چې آیا دا ښکاري څنګه. نو موږ به خپل پیج چې دی لوکل هوست سلیش یوټیوب په نوم ما فولډر جوړ کړو د پروجیکټ هغه مې کولاو کو او هغه کې ما سره دا فرست ډاٹ پی ایچ پی دا یو فولډر دی امټي د دې وخت کې. او دا موږ اوس ګورو چې دا څنګه راځي. اوس دې ته ګورئ یو سایت ته به زه هم کولاو کوم بل سایت ته به موږ دا کروم دا کم پیج چې دا کولاو کو ټیک شو. اوس دې ځای کې به زه یو H1 ټیګ والم او هغه کې به زه ولیکم فانټ awesome ٹھیک شو. سمپل بس فانټ awesome چې موږ ته پیج ښکاره شي چې او دا پیج دی ټیک شو کنه. اوس دې ځای کې تاسو ته کوډ چې دی هغه کم چې موږ کاپی کو تاسو وګورئ دا یو کوډ ټیک شو. دا په دې چې دا اف ای سالډ اف ای الارم کلاک دا یو دا موږ کاپی کو. اوس موږ دا ډایرکټ هم یوز کولای شو دا سه ډایرکټ هم یوز کولای شو دا سه ما ولیکو او زه دا پیج ریفرش کما نو موږ ته به دا خپل کوډ چې دی دا ښکار شي. دې ته وګورئ دقه پکچر ما ته ښکاره شو او زه دا H1 نه مخکې یا وروسته دې کې هم د ټیکسچر هم یوز کولی شم. فار ایگزامپل دې ځای کې یوز کوم ټیک شو. ما ډایرکټ H1 کې دا ولیکو. اوس د دې سایز ته ګورئ دا به د دې نه ډیفرنٹ دي. په دې باندې تاسو دلته خپل کلاس هم ورکولی شئ او دا یو کلاس راغستی شئ او دلته په مخکې تاسو نور څه سی اس اس رولز اپلای کولی شئ. ګورئ ورته زه اوس دلته کوم. زه به دلته یو انټرنل سی اس اس جوړ کم او ما چې دا کوم کلاس کاپی کړی دی دقه یو به زه راواخلم ټیک شو. او دې سی اس اس کې به زه کلر یوز کم ټیک شو. کلر ریډ. اوس چې زه پیج ریفرش کوم ما سره به د آیکن دا کلر چې دا ریډي ځکه چې دا ټیکسټ بیس آیکنز دي او دې باندې موږ د سی اس اس ټیکسټ چې څومره پراپرټیز دي هغه موږ په یوز کولای شو. دغه شانته موږ په فونټ سایز یوز کولای شو. فونټ سایز په یوز کولای شو او ایله موږ ورکولای شو 40px 40px ما ورکو چې زه دا ریفرش کم ما سره به دا سایز لږ سیوا شي. دا 40 هم ډېر کم دی زه به پې 100px ورکم 100px. اوس ورته ګورئ ما سره د دې سایز چې دی د دې آیکن سایز سیوا شو او دا ما سره ریزولوشن هم نه خرابوي چې څنګه کوالټي دا او کومره کوالټي دا څومره موږ غټو که شانته موږ غټولی شو. لکه دې ته ګورئ دا یو د دې H1 نه به زه دا لرې کم او دا بل چې دی په دې به موږ 100 ویو ایچ ورکو. ویو پورټ هایټ مطلب دا دی چې څومره د سکرین هایټ دی او کومره یې غټ کړه. دا وګورئ موږ سره دا اوس فل سکرین ریزولوشن چې څومره دی هغې پورې دا موږ سره غټ شو. دا موږ 50 وی ایچ کې کولی شو نو ښه برابر به ښکاري. او اوس پیج ریفرش کې اوس وګورئ دا ما سره داسې یو آیکن دی. منګه دې کې نور هم یوز کولی شو کو تاسو غواړئ چې بل څه آیکن یوز کړئ نو دې کې وګورئ چې څنګه کم فری آیکن کې کم یو ستاسو په کار وي. فار ایگزامپل د ایمیل لپاره دا یو زما په کار دی. زه به دا راواخلم زه به دا یو آیکن راواخلم او دلته به زه یو H2 ټیګ یوز کم او H2 ټیګ کې بدن نه موږ ډایرکټلی دا آیکن دا کوډ چې دا یوز کو او خپل پیج به ریفرش کو او چک به کو چې دا څنګه ښکاري. ګوره H2 ټیګ کې ما یوز کو هغه دلته رالی. اوس په دې باندې ما دلته کلرز وغیره اپلای کړیو کو دا تاسو په ډایرکټلی په دې باندې اپلای کوئ چې په هر کلاس ته دا اپلای شي نو دلته تاسو یو کامن کلاس ورکئ آیکن یا څه کلاس ورکئ. اوس د دې اف ای الارم کلاک باندې چې ما کوم کلاس اپلای کړو هغه به هم زه آیکن کم او په دې یو کې
دلته هوبم آیکن والا کلاس اپلای کوم. اوس دې ته ګورئ ما چې دلته کم کامن پراپرټي جوړ کړه د آیکن والا د سی اس اس چې کوم رولز ما جوړ کړل اما په دې آیکن باندې اپلای کړل او په دې پانټا سم آیکن باندې مم اپلای کړل په دې آیکن په کلاس په ترو باندې. اوس چې زه پیج ریفرش کوم څنګه چې دا کلاک ته دغه شان د موږ سره د ایمیل هم جوړ شي. دي ته وګورئ کلر ریډ شو سایز 50 وی ایچ او ویو پورټ هایټ مطلب دا دی چې څومره د سکرین ډسپلی دا هغه 50% دی ګیر کو 50% دی ګیر کو او دا نور چې دی دا دغه H1 ټیګ ګیر کړی دی. ٹھیک شو. دا ما سره د پانټاسم یوز کولو یو اسانه طریقه و چې موږ به خپل پیج کې لینک او څنګه او به هغه څنګه یوز کو. دا کورس چې دی دا څوک یادای نه دا به همیشه تاسو د دې ویب سټ نه ګورئ چې کوم ورژن تاسو ډاونلوډ کړی او کوم ورژن تاسو لینک کړی په خپل ویب سټ کې دا کې ورژن اګه ورژن به دې ځای کې سلیکټ کوئ کوپری کوپروي چې څنګه تاسو آیکن یوز کړی وي. فار ایگزامپل ما سره اوس پری دي نو چې څومره پری آیکن دي دلته دا ما سره دلته موجود دي دې کې تاسو سرچ کولای هم شئ او خپل پکې یوز کولای هم دا کوم چې درته اویلیبل دي کې هم کتلی شي. فار ایگزامپل ما پکې د فون د پاره ولیکو د فون د پاره ما سره دومره آیکنز دي فری ورژن کې. زما دې کې چې کوم زما پکاري د ایمیل کې د هغه د پاره لګو ما نو زه په دې باندې دا سه کلیک کم دا یو کوډ به کاپی کم او لاړ بشم په خپل وی اس کوډ کې به ډایرکټ په کوم ځای کې چې دا ته لګي التبي پیسټ کی او چې پیج ریفرش کی تاسو سره به دا آیکن راغلی وي لکه ما اوس د فون والا آیکن چې دی هغه کاپی کو عدالت دا دی راغلی دی. ټیک شو. دغه شانته تاسو پکې د واتس اپ والا هم یوز کولای شئ. واتس اپ آیکن اکثر په ویب سټ کې وي سمپل دلته واتس اپ ولیکئ دا هغه چې کوم آیکن دی فری ورژن کې به تاسو سره راشي. دې نه علاوه تاسو فیسبوک هم کولای شئ. فیسبوک چې څومره آیکن فری کې اویلیبل دي تاسو سره راتلی شي او انسټاګرام لینکډین چې کوم یو سوشل میډیا والا لوګوس چې وی اویلیبل وي په فری کې هغه به تاسو ته دلته راشي. سمپل کلیک پې کوئ او دا شانته دا کوډ داسې کاپی کوئ او به په خپل ویب سټ کې چې کوم ځای کې پکاري الته یې لګوئ. اوس دې ته وګوره دلته زه دا یو ما کاپی کو او دې باندې زه د آیکن کلاس ولګوم چې تاسو ته لګ ویزیبل شي. ټیک شو. ما په دې یو د دې انسټاګرام په دې آیکن باندې په دې فانټا سم آیکن باندې دا یو کلاس والا پراپرټي ولګوله او پیج چې ریفرش کو نو موږ ته به پته ولګي چې دا څنګه ښکاري. دي ته ګورئ د انسټاګرام والا آیکن چې دی ادا دی راغلی دی. ټیک شو. بس دا زمونږ نننۍ ویډیو وه چې فانټا سم به خپل ویب سټ کې څنګه کنیکټ کو. نیکسٹ کلاس کې چې کومه بوټ سټریپ والا یا د سی پروفیشنل پروډکشن والا کلاسز ته ځو چې تاسو ته پته چې فانټا سم وایسته او دا موږ په خپل ویب سټ کې کنیکټ کوو څنګه. دې سره به زموږ نننۍ ویډیو ختمه شوه. کو دا ویډیو تاسو خوښ شوي نو لایک یې کړئ شیر یې کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو.